د سالنګ لوی لار د جوړېدو کار 80% بشپړ شوی او ډېر ژر به د ترافیکو پر مخ خلاص شي. د بغلان والی مولوی عبدالرحمن حقانی وای چې په یاد پروژه په چټکۍ سره کار روان دی چې د ژمي له رسیدو څخه وړاندې به ګټه اخیستنې لپاره چمتو شي. نوموړی چې له دې پروژې څخه له نږدې لیدنه کړې وای چې د کیفیت له پلوه یې هیوادوالو ته ډاډ ورکوي او دغه لاره به په معیاري ډول له موټرونو د تګ راتګ لپاره چمتو کړی شي. د دې ناظرین وي چې دا سالن به یو ډېر اساسي شکل جوړ او ډېر مزیان شکل باندې به جوړ شوی، کار به ختم شوی وي او زموږ ملت به په دې باندې تګ او راتګ کوي. تقریبا انشاءالله اویا فیصده، 15 تر 80 فیصده پورې انشاءالله کار ختم شوی دی. همداراز د برکتزی انجینری شرکت استازی سید ابرار وای دا لومړی ځل دی چې د سالنګ لوی لاره په معیاري ډول جوړیږي. هغه وایي کوم مواد او توکي چې په دې پروژه کې استعمالیږي له کورنیو منابعو څخه ترلاسه شوي او په ټاکلې موده کې به ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. بیا د لوی لارې له دریو میاشتو راهیسې د ترافیکو پر مخ بنده ده. د دې لارې په بندېدو سره دا مهال مسافرین او باروړونکي موټر په خواک او شیبر کوتلونو په کنډو او کپرو لارو په ساعتونو لارو مزل وهي تر څو پلازمینې کابل ته ورسیږي. قراردادي شرکت چې د سالنګ ودانیزې چارې پر غاړه لري هیله من دی چې پاتې 40% د دې لارې کار تر راتلونکو څو ورځو پورې بشپړ او د مسافرینو پر مخ خلاص کړل شي. یا د لوی لار چې شمالي نه ولایتونه له مرکز او یو شمیر نورو ولایتونو سره نښلوي په 40مه لسیزه کې د روسي انجینرانو له لوري جوړ شوی دی.